د ایران په اصفهان ښار کې د چاودنو راپورونه او غبرګونونه د ایران په اصفهان کې د چاودنو د غږ له اورېدو وروسته یو امریکایي چارواکي ای بی سی نیوز ته منلي چې اسرایلي توغندیو د ایران پر یوې برخې برید کړی. همدې برید سره سم په سوریه او عراق کې هم بریدونه شوي، خو دغې سرچینې پر سوریه او عراق بریدونه نه دي منلي. بل اړخ ته ان بی سی نیوز ته امریکا ویلي چې پر ایران د اسرایلو په برید کې ګډون نه لري. ان بی سی نیوز یوې امریکایي سرچینې له قوله خبر ورکړی چې د جمعې په ورځ پر ایران د اسرایلو برید کې امریکا ښکېله نه ده. د دغې شبکې په وینا چې اسرایل د دغه برید په اړه امریکا ته خبر ورکړی و. دغه راز نیویا ټایم ته د اسرایلو د پوځ دوو چارواکو پر ایران د برید پخلی کړی. نیویا ټایم سره د اسرایلو د پوځ دوو چارواکو په خبرو کې پر ایران د دغه هیواد د برید پخلی وکړ، خو دغو چارواکو د دغه برید په اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. سپای پاسداران پورې تړلی اژانس راپور ورکړی چې اصفهان کې هستوي سایټ په بشپړ ډول په امنیت کې دی. سپای پاسداران پورې تړلی خبری اژانس تسنیم لیکلی چې په اصفهان کې هستوي سایټ په بشپړ امنیت کې دی. د صدا او سیما اژانس هم راپور ورکړی چې د ایران په هستوي تاسیساتو کوم برید نه دی شوی. په یو بل لنډ او مهم خبر کې اوري چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یوناما په خپل رسمي ایکس عدالت لیکلی چې په افغانستان کې د دې دفتر مشر روزا اټومي وا په نوي ډیلی کې د هند بهرنیو چارو وزیر ایس جی شنکر سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. وړاندې ویل شوي چې نوموړي د افغانانو د ملاتړ د دوام له امله له هند مننه کړې او د دې کتنې موخه یې د افغانستان ستونزو ته د رسیدګۍ لپاره د سیمه ایزو او نړیوالو همکاریو زیاتوالی ښودلی دی.